द जिब्रील अलैहिस्सलाम न लोई मकाम पर मलाइक दुनिया के दबल चानिश्ता सलोर मलाइक मुकर्रबीन दी जिब्रील इज़राइल इसराफील और मेकाइल द सलोर वाड़ो मलाइकों मुख्तलिफ ड्यूटी सलोर वाड़ो की ब्यालोई मकाम चदे आगद जिब्रील अलैहिस्सलाम दे ज़का चागद अल्लाह और दागद महबूबान उपमंस के कासिद और राज उड़ो उड़ो वाला खुदा यो खन्ना का गुंदे खबर अदा न पे दा खन शायद चिता स्वागस्ते दे और न होएगा तो के दा कार मुंग करे न अच्छा महिंश माशूक और दे आशिक पदे मंस की और रहबार हुई आशिक फजल की मीना चेदा अशुके न दरबार ज्यादा चिद तमाम इश्क दारो मदार चेदे न अगद रहबार पर वजिबान बाबा द इश्क बादशाह वही चे दहबत रहबार पुख्तल नशमा लहबत रहबार पुख्तल नशमा खुदा दस बई वैली रहबार था नन जमा द महबूब तबियत से हो वो सना कौन दे नुदामंस के रहबार छे दे द डेर रोब न द दना पुख्तना नशम कोले असे न च सद गुस्से खबर है वर्तनी लहबत रहबार पुख्तल नशमा खुदा दस बई वैली वीरे बारता नो रहबार अगा कासिद तवाई चिकम द आशिक और द माशूक फमंस की नु जिब्रील अलैहिस्सलाम चिदे दा रहबार हो दा अल्लाह और दागद महबूबान फमंस की वो जमा अजीजान ब्या दा अल्लाह अगा माशूकाना रंग दे का ख्याल हो कई पर दुनिया पर इश्क की द रहबार न चपट नहीं दा अल्लाह महबूबाना हुस्न और जमाल दे च अगद रहबार तम पता न उलमा लिखी ची जिब्रील सर बच्चो वक्त के खबर के दच जमा महबूब तदा राज नन यौसा नु पदा वक्त के बम अविया जरा हिजाब द खुदा द पमंस की अविया जरा हिजाब नु द अविया जरा पर्दो नाल शाता नाल आवाज उशु च जमा महबूब तनन दा आयात यौसाया दा सूरत यौसाया दा दगा वजह च द मेराज पशपा बांधे सिदरतुल मुंतहा न मख के रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लो नु जिब्रील तेवे राजा कना वेल जी दे जना मख के नशम वे वली वे जब उमर के दे देना नेम तले का दे देना मख की शुमदा अल्लाह अनवार ब तजल्लियात ब में वजर उस वजह नुज़मा अजीजान इमाम बैहक़ी किली ची दगा कलाम बची जिब्रील तवेले के दोनों बराह रास्त खुदा आवाज ब जिब्राइल और दो और दता बहुले शू च जमा महबूब था दा पैगाम यौस बाद उलमा लिखली दीचे दता हुक्म शू च
لوح محفوظ نه پلانې آیات چت کا وغا زما محبوب ته یوسا خو زیات راجح روایت چې کوم ده هغه دا ده چې برای راس وینا به ورته نو گویا د قران کریم برای راس استاد د جبريل الله پاک او بیا د رسول الله صلی الله علیه وسلم استاد د قران اغا الله او خو په واسطه د جبريل علیه السلام په ذریعہ د جبريل بعضی وخت کې برای راس خبر د الله شوی دی جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم لکه هغه ته حدیث قدسی وای حدیث کی مختلف قسم روایات حدیث مرفوع دے حدیث منسوب دے حدیث فلان فلان بعض حدیث چی دی اغا حدیث قدسی دی حدیث قدسی دیتا وئی چې دا الله او د پیغمبر په منځ کې واسطه نه د چا په ذریعہ ورته نه شي ویلی شي هغه بیا په درې قسمه یو قسم دا دی چې پیغمبر خوب لیدل یو په خوب کې الله ورته ویلی یو قسم دا دی چې پیغمبر ته پزړه کې القا شوی یو قسم دا دی چې پیغمبر برای راس دا الله आवाज اوریدلې چې دا خبره ده نو گویا حدیث قدسی کی بیا درې قسم یا برای راس د خدای आवाज اوریدلې یا خوب لیدلې اوس خوب باندې یو اعتراض دی هغه اعتراض دا دی چې آیا خوب چې دی اپ په باب د دین کې حجت دی او کنه دی خوب دلیل دی او کنه دی عزیزانو دا یاد لره چې دا ارچا خوب دلیل نه دی دا ارچا خوب دلیل لیکن د پیغمبر خوب چې دی هغه دلیل قطعی دی داغه وجه دا ده چې د پیغمبر دار چا خوب دروغ کې دی شي لیکن د پیغمبر خوب چې دی هغه چره دروغ نشي کې دی هغه رښتیا وي لکه یو روایت ده چې رسول الله صلی الله علیه وسلم په خوب کې ولي نو حدیث کې راځي من رانی فی المنام فقد رانی چې زه خوب کې ولیدم نو مزي ولیدم ځکه ان الشیطان لا يتمثل بي شیطان زما په شکل ځان نشي جوړول الله شیطان ته دا اختیار نه دی ورکړي چې هغه په خوب کې تاسو وایي چې محمد رسول الله شیطان ارڅ درته په خوب کې ویلې شي اره خبره کولې شي لیکن دا اجازت شیطان ممنوع دی چې هغه دا وایي چې جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم نو چې پیغمبر په خوب کې ولید نو پیغمبر فرمایي چې امزي ولیدم ځکه ان الشیطان لا يتمثل بي شیطان زما په شکل ځان نشي جوړول تاسو خیال نو عزیزانو عرض به دا کولو چې دا یو نقطه وا چې قران جبريل ته برای راست د خدای आवाज شوه دی او کنه د لوح محفوظ نه کلام اوچت کړي اولان دی راوړې دی نو امام بیهقی وایي چې نه برای راست आवाज بکیده اوس دې مقام کې علما یو بل نقطه لیکي چې د دې جبريل غریب خوبم ډېر خپاو چې یا الله کله هو یو جلک راته هم خایا کې دې شي د دړکې دارا اوس یو بل نقطه دا
شپږ زره شپږ سوه شپږ شپېته آیاتونه د قرآن دا په څومره ځله راتلو باندې جبریل راوړي دي څومره ځله علما لیکي چې شپږ زره شپږ سوه شپږ شپېته آیاتونه دا قرآن دی او په 23 کاله کې رسول الله صلی الله علیه وسلم ته سلیری زره کرتی جبرائیل علیہ السلام راغله سلیری زره کرت نو جبرائیل په کله کې دا راغلی چې ما خپل محبوب تاسته اخو د اسمانونو کې ځان تم بوتلو نو کله یو جلک خو ماتم علما لیکي چې د عشق دو مقام وي او دا عشق ټکه عزت چې وایم مال خدا سي په دغه غون راځي ځکه چې زمونږ د عمل کې دا عشق ټکه سب په دي آرام توبونو کې مستعمل دا کدا قوم داسې شدد په خله مې ناراضي هغه ټکه چې دی ته وایم شرمېدل بے حیا بے غیرت قوم دی اوس د عشق نامه چې دوی والی نه د دې دماغ د آرامتوب طرف ته لاړ شي د آرامتوب او شیطانت طرف ته لاړ شي اوس لفظ عشق که تاسو وپېژنئ یو ځل حیران بشئ چې دا عشق لغت معنی څه ده عشق په لغت کې د ونې د جرړو ته وایي د ونې لاندې ځمکه کې چې کومې جرړې دي دې ته عشق نو چا سره مینې تم ځکه عشق وایي چې د دې مینې کوونکي د هر رګ نه د معشوقې مینه تاو شي نو مینه بیا داسي اتاو ما غوندې روټي خلاص نه او زمونږ مون سره مینه ده جمعات تراغلی یو صاحب او چې دی جمعات نه وځو حج سره مینه ده لاړو بیت الله شریف ته چرالو په کراچۍ کې ګرام کالا کړه او انګريزي سره پرېخو چې حج تلاړو چراغ مغازي د انګريزانو بودای په سر ده خدای دې غر کړه سر دې کل کړه نه په حج نالته د امام شافعي په مذهب عمل کړي وختې لګوندې کینچی کړي تاسو خیال را حج سره مینه د حج نه چراغ اجي صاحب ته جوړ شو اجي صاحب نه اتی صاحب ته جوړ شو مینه دې ته وای لقد ابو هريره مینه و د جناب محمد رسول الله مینه دې ته وای لقد ابو بکر صدیق مینه و جناب محمد رسول الله مینه دې ته وای لقد حضرت عمر مینه و جناب محمد رسول الله مینه دې ته وای لقد حضرت عثمان مینه و جناب محمد رسول الله مینه دې ته وای لقد حضرت علی مینه و جناب محمد رسول الله مینه دې دا ابو هريره څنګه مینه وا لس ورځې وشوي چې روټای نه دا پړلې لس ورځې نه روټایشته نو بش مخامخ ناشته او بس چهره اقدس د جناب رسول الله ته ګور پیغمبر په خیال شوی ابو هريره جوړ ډېر وګی شوی اوچ شو د لوګې اوچ وینا جی ټیک ټاک نسے کہ ہو گئے ورته یا رسول الله زما د خدای په ذات قسم وی که په دنیا د خدای کې مې نه دا هواشته چې روټای مې وخړې نه مې دا هواشته چې وبمې اوسکلې نه مې دا هواشته چې جرته خې جامې مې واغوستې هوس مې صرف دا دی چې سترګو مې تا ته لیدلې
او پزړه مستا حدیث لیکلې کېدلې بس دا به حواس ته چې سترګو مستا ملاقات کوله او پزړه مستا حدیث لیکلې کېدلې مینا دې ته وایي چې ابو بکر د لوی مالدار په عربو کې بل څوک نه و چې مدینه ته لاړو خو چې څونه ټوله باج کړه جاړو یې والا کور کې لنګ والے دې کمزه چې لنګ شلې دلې دې د کیکر پازغي ګندلې ستنتار نو جبرائیل علیہ السلام راغه غم داسې د بوجای لنګ والے دې او د کیکر پازغي په کې سوري ګندلې جبرائیل لنګ والے پیغمبر ورته ګوري و دا ولي ورته یا رسول الله په خدای مې دې قسم وی چې نن د ابو بکر لنګ د خدای دومره خوښ شوه دی چې د ټول کائنات ملائکو ته ویلي چې تاسو نن د ابو بکر غوندې لنګو وهي مینا دې ته وي چې د حضور د وفات आवाज راوته د کورا حضرت عمر تور راويستا ول زما د خدای په ذات قسم وی کچا ویلې چې رسول الله وفات شو نو سپته سر پرې د مرګ به وای یمنا د عمر دماغ کار پرې مینا دې ته وای چې حضرت عثمان رضی الله تعالی عنہ یو صحابی را پیغمبر را لګلې ما لور و دومت څه پیسې را ته پکا پیغمبر را لګلې وی چې وی ته خو مخکم راغلې وی مخکم د خدای په نامه غوښتې وی تاسل روپې راکړه اوس پیغمبر را لګلې ما چې صداغه په خاطر راغله حضرت عثمان د ټولو خزانو ګوندیانې ورته په جولای کې واچ وې د محمد رسول الله په خاطر دا ټوله خزانه یو اصل لاړو پیغمبر ته وې چې یا رسول الله ما سره عثمان دسي چلو راوي ورته عثمان د په خدای په نامه د 100 روپے ورکړي او زما په نامه د ټوله خزانه ورته واله ورته یا رسول الله ستا په نامه مې زکه ټوله خزانه ورته واله کړې چې کتن و دادا سے خدای به ما ته چا خودلې دا دومره خدای چې زه پیژنم خو ستا په برکت پیژنم نو کتن و دا به ما ته چا خودلې نو ستا په وجه زکه ټوله خزانه مې په قربان مینا دیته تاسو خیال راکړئ نو زما عزیزانو عرض مې داو چې د مینه معنا دادا دی مینه ته په عربي کې عشق وای او د عشق معنا دادا چې د عاشق د هر رګ نه د معشوق مینه توشي نو تاسو اوس په ایمان وای چې دا جمعات کې تشریف فرمایي او زدر ته په منبر ناشته چې تاسو د هر رګ نه د خدای مینه توشوي اوای په ایمان د منځګزاري هر رګ نمتاو ستاسو د هر رګ نه د جناب محمد رسول الله مینا ټاو دا ها نه نو معاملات څنګه شو چې د چا د هر رګ نه د خدای مینا تاو نه او د هر رګ نه د جناب محمد رسول الله مینا تاو نه هغه خلق باندې د جنت بوی حرام بوی کلو خبره ده ممکن چې څوک مرشي څوک پدرم ورځ ورشي او قبر پرانی زي حال وګور اعلان دي چې څه کار کیږي ورسره د زمانہ کې چې څوک مړ کیږي تاسو قصدن پدرم ورځ ورشي او دا قبر پرانی زي اگر چې قبر پرانیسته جایز نه دي
ناجیز دي. خو ته پرانی دا او وی ګوره چې څه کیږي ورسره.